السلام علیکم په ناصر ټریکس چینل کې تاسو ته خوش آمدید وایم. امید لرم چې ټول به ښه یې. ښه نن ویډیو چې ده هغه ډېره زیاته زبردست اپلیکیشن باره کې ده. اپلیکیشن داسې دی چې تھرډ آی اپلیکیشن دی. د دې دا کار دی بعضې وخت مطلب موږ نه موبایل څه ځای کې پاتې شي او څوک یې راواخلي نو هغوی پرې کوششونه کوي پاسورډ ورکوي او پاسورډ بیا غلط پاسورډ ورکوي. نو چې ډېرې پیرې غلط پاسورډ ورکړي نو ټایم داسې راشي چې هغه بیا ټایم ورکړي چې د 1 منټو صبر وکړي پاسورډ نه علي. بس موبایل کې خو ډېر ټایم ورکړي 5 منټو 30 منټو ای پر بیا صحیح پاسورډ هم نه علي بیا ورته ویټ کړي. اصل موبایل خو پکې داسې چې هغه بالکل سافټویر وښیي چې ډېرې پیرې غلط پاسورډ اټمپټ شي. نو دې اپلیکیشن دا کار دی چې ستا نه موبایل څه ځای کې پاتې شي څوک یې راولي او کوشش پرې کوي د کلاولو او غلط پاسورډ څنګه انټر کړي نو د فرنټ کیمرې په مدد سره به هغه کس دا پکچر وباسي. نو بیا بل څه ټایم چې ته موبایل راوالي او ته یې کولاو کړې نو چې ستا موبایل باندې چا کوشش کړي د کولاولو او غلط پاسورډ ټایپ کړي نو چې څومره پیرې ټایپ کړي نو هغې عمره تصویران بیا ولا د فرنټ کیمرې په مدد سره وباسلي. نو دا ډېر زبردست اپلیکیشن دی. سړي ته پته ولګي چې زما د موبایل د کولاولو چا کوشش کړی دی. نو اپلیکیشن اوس تاسو ته زه موبایل کې اوپن کوم او چک کوم چې دا څنګه کار کوي. ښه دا تھرډ آی اپلیکیشن دی دا به اوپن کړئ. تاسو په دې باندې اکټیویټ راشي دا به تاسو اکټیویټ کړئ. اکټیویټ آپشن باندې به کلیک کړئ دا به اکټیویټ شي کار به شروع کړي. الریډي ما اکټیویټ کړی دی نو زه اوس تاسو ته شو کوم یو څو رانګ پاسورډ اټمپټ کوم. دا ما یو رانګ پاسورډ اټمپټ کو دا مې بل رانګ پاسورډ اټمپټ کو دا مې بل رانګ پاسورډ اټمپټ کو. اوس صحیح پاسورډ کولا صحیح پاسورډ ورکوم اوپن کوم. دا چې کومې پاسورډ مطلب ما غلطي ورکړي په هر یو رانګ پاسورډ باندې دی یو پکچر زما اغوستی دی. نو دا اوس زه چک کوم فون به کولو کې خپلو په دې کې به تھرډ آی فولډر وي هغې ته به لاړ شئ. دا تھرډ آی فولډر دی دې د دوه پکچر یې مال اغوستي دوه پیرې ما رانګ پاسورډ اټمپټ کړی دوه پکچر یې اغوستي دي. کلیک کوم پې تاسو کتی شئ مال یې پک اغوستی دی. نو مطلب چې دا ایپ زما ډېر زیات خوښ شو ډېر مزیدار دی. خامخا موبایل اکثر پروت دی چا په لاس ورشي نو هغوی پکې رانګ پاسورډ اټمپټ کوي. نو چې چا هم رانګ پاسورډ اټمپټ کړي نو دی به والا په هر یو رانګ پاسورډ اټمپټ کول باندې یو پکچر اغوستي. نو چې څو پیرې رانګ پاسورډ ورکړي هغې عمره پکچر به والا اغوستي. نو تا ته به پته لګي چې زما موبایل باندې چا ټرای کړې ده یا د کولاولو کوشش یې پرې کړی دی. نو مطلب چې لکه ډېر زبردست او مزیدار ایپ دی. زما خو پخپله ډېر خوښ شو. که ستاسو خوښ شوي نو تاسو هم په دې باندې دا ویډیو لایک کړئ شیر یې هم کړئ او چینل سبسکرایب کړئ د نور ویډیوز دپاره. ملایږو په بله ویډیو کې د الله په امان.